اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وګو کتن کو امید لرم چې روغ جوړه په خیریت سره وي. نننۍ ویډیو کې د سواد کې چې کوم هوټل انډستری دا او د دې سره سره کوم ریسټورنټس چې دي هغه د لاک ډاون د وجه نه بند شوي دي، او د دې نه تر اوسه پورې دې هوټل انډستری او ریسټورنټ چې کوم مالکان دي دوی ته څومره نقصان رسیدلی دی، د دې نه څومره خلک چې دي هغه بې روزګاره دي، دې سره ډایرکټ او انډایرکټ چې څومره خلک چې دي هغه د دې سره ریلیټډ دي، هغه چې مطلب دا چې لکه د دې نه متاثر دي. دې نه علاوه دا اوټلی چې دي دا کم کم ځای کې دي او د دې سره چې دي څومره دې سیاحت ته، ټوریزم ته او خصوصا دې هوټل انډسټری ته نقصان رسیدلی دی. کم اعدادو شمار چې دی هغه مخې ته راغلی دی، نو سواد کې لنڈاکی نواخلا، ترکالام او داسی مختلف ایریاز چی دی، بحرین دے، مالم جبا دا او مٹی ایریاز دی، دین علاوہ چی دی دغا دے دا مرغزار ہوٹل لے، دین علاوہ چی دے میادم او مدین، نور دا سی دیر سیمی علاقی دی، سیاحتی مقامات دی چلتا کی دا ہوٹل او ریسٹورنٹی چی دی زی پزے چی دی اغا موجود دی او قائم دی. دلتا کی چی منگا گورو سنگ چی لاک ڈاؤن نا پر ٹول پاکستان کی او پر سواد کی نور کاروبارون تا سمرا نقصان رسی دلی، نو دلتا کی دا ہوٹل انڈسٹری چی دا ٹوریزم سر ریلیٹڈ دا، چونکہ دا لاک ڈاؤن دا وجینا پر سواد کی پر سیاحت او پر ٹوریزم باندی او پر نور پاکستان کی پر دیبان بندیز دے، نو سواد کی چی کما ہوٹل انڈسٹری دا ریسٹورنس چی دی دا غیر دا وجینا آغا غم متاثر شیوی دی، او د دې کم صدر چې دی زید خان د وینا مطابق په سواد کې تقریبا 400 هوټلي چا د ملک د لنډاکی نواخل، تر کالام او مختلف کمیسمی ایریاز چې دي سیاحتي مقامات چې دي الته موجود دي او قائم دي. دې نه علاوه تقریبا 450 چې دي هغه ریسټورنټس دي. دغه اعداد شمار چې هغه کم مونږ ترا کړی نو هغه دا هم وایي چې د دې سره تقریبا چې دي د 50,000 نه سیوا خلک چې دي هغه په مختلف مدونو کې دی سره، 15,000 چې دي هغه پرمننٹ کم چې ملازمین دي، او دینه علاوه بلواسطه او بلا واسطه ټوټل 50,000 چې دي هغه د دې سره کم کسان چې دي ملازمین چې دي هغه متاثر شوي دي. دینه علاوه دوی وی چې د هوټل کم انډستری چې دا کم چې دا 250 ریسټورنټس او ورسره چې دي د هوټلي چې ټوټل دي دی ته تقریبا تر اوسه پورې کم چې دلته کې لاک ډاون دی، کم چې دلته دا حالات خراب دي، د دې د وجه نه تقریبا دوی چې 3 ارب روپو دوی ته نقصان رسیدلی دی. دې شمیرې ته چې موږ ګورو د بیروزګارۍ دې شرعي ته چې وګورو دلته کې دا په ډېره غټه پیمانه سره، ځکه چې زموږ سواد چې دی دا زیاتره چې دی دا خو یا زرعي خلک دلته کې چې دي د زراعت سره وابسته دي، زرعي ځمکې دي، خلک خپله زمینداره کوي. دې نه علاوه چې دي یا هغه چې دي د دې هوټل انډسټري یا چې دي د ټوریزم یا سیاحت دې سره وابسته دي، او هغوی خپل چې دي د روزمره کم رزق یا کم دغه چې دی هغه د ځان لپاره پیسې ګټي او خپلو بچو ته په هغې باندې بیا مختلف کم رزق او نور کم دغه چې دي هغه راوړي او هغه پې هغوی ته مهیا کوي. نو که دې ته وګورو دا ډېر غټ فکرس دی، ځکه چې 50,000 نه سیوا دا هغه خلک دي چې دا زیاتره په ډیلی ویجز باندې صرف په دې کې 15,000 کسان چې دي هغه لکه پرمننٹ دي. نو دې نه زما خیال دی چې ډېر زیات چې دي دا خلک او دا هوټل انډسټری د دې مالکان او دا خصوصا دا کمه دغه طبقه چې دا کم چې دا هغوی په ډیلی ویجز باندې هغوی دلته کار کوي هغې دې زیات متاثره شوي دي. نو دا خو ټیک ته چېره د لاک ډاون د وجې نه او دلته کې کم کرونا وایرس چې راغلی د هغې د وجې نه دلته کې سیاحتي مقامات بند دي او دا یو بندیز مې لګېدلی دی او دا د هغې او دغه د هغې دپاره ضروري خبره ده. خو چونکه اوس موږ ګورو چې یاره ورځ ته ورځ په دې دغه کې کمی راځي، په کرونا وایرس په دې مریضانو کې په دې مرض کې کمی راځي، نو صوبایي حکومت ته پکار دي چې یاره د دغه د زید خان صاحب دا هم دعوا وینا ده چې یاره په مری کې او په گلګت بلتستان کې چې کم سیاحتي مقامات دي هغه کولاو شوي دي، خو چونکه د خیبر پختونخوا کم خصوصا د سوات او د ناران، کاغان یا نتیاګلی دغه کم ایریا سی دي دغه بند دي. نو زمون کم دلته کې چې صوبایي چارواکي دي داغه سره سره کم چې د ټوریزم ډپارټمنټ کم خلک دي پکاردار چاغوي په دې باندې سوچو کې چیرې نامرض وس کم شوي دي،
زما خپل اسی یو سوچ دا دی چې را کم دا ټوریزم او سیاحتي مقامات چې دي کدی ته دا کم خلک چې دي دا په کورونو کې ناسي یا دا چې دا بدري وځي دلته کې لاک ډاون یا سمارټ لاک ډاون هر څه چې دي دا بدري وځي چټي دا چې په کورونو کې ناسي دا چې په دې ایریاز یا په دې علاقو کې ناسي نو دا هو یو خپل بیٹکونو کې ګیدرینګ کوي په خپل حجرو کې ګیدرینګ کوي په خپل کورونو کې ګیدرینګ کوي په کار دا چې داخله انډیویجولي دی مختلف ایریاز تلاشی پہاڑی علاقے دی نو ک التے کی زما بخبل خیال باندې دین دا پابندی اوچت شی نو کدا خلق دل تلاشی نو دو خواسی مختلف داسی نه چیر دا خلق دغل کی داسی یو جم کټه جوړی یا دغل کی راغونډی یا دغه دو اسیم کدی خیال کړي خلق زم دل زیاتر دا چاغه چټایانی یا مختلف داسی سامان ځان سرویس چاغي التے کی لری لری دی بل ناسی نو هغه سی پیس بم زما په خیال پالو شی د دې خلکو کم دغه چی دی خدشات چی دی کم نقصانات چی دا به هم کم شي زما خپل دا رنگ رہے چیر صوبائی حکومت ته پکار دا چې زر تر زرا په دې باندې دا کم بندیز چې دا ختم کړي دینه علاوه دل دکی دا یو میاشت دا زموږ سره دل دکی پسواد کی زموږ زکه چې بیا د دینه خوا ستمبر اینڈ چې دی یا اکتوبر چې شروع کی زموږ سره دل دکی چې بیا موسم چې دی هغه یخ شي خلک چې دی هغه بیا سواد ته هم ناراضي دینه علاوه بل دا چیر پنجاب کې کوم چټیاں چې دی هغه هم تقریبا د اگست کې به ختم شي او اگست کې امکان داري چیر کم سرکاری چټیاں دي د سکولونو هغه به ختم شي پرایویټ سکولونو هغه به ختم شي سکولونو به کولاو شي نو زما خپل خیال چې دا یو صرف میاش دا چیرې د دې 15 اگست پورې نمخ کی مخ کی پکار دار چیرې صوبایي حکومت ته پکار دي چیرې کم دلته کی ټورست راتلو وړي کم چې فیملیز دلته راتلو وړي نو دې خلکو هغه نقصان خاصین درې اربونه سیوا دی وی چیرې شوی دي خو لګ ډیر دا میاش ونی مکه دوی ته ریلیف میلاو شي او دا خلک دغلته راشي نو دې دلته کی زمون کم ټوریزم چې دی هغه به هم بحال شي د دې خلکو هغه کم اوټلی انډستری چې هغه بیا روان شي کم داخلك چې بیروزګار شي ودي دا وی روزګار به هم بیا تر سره شي او داسې دا ورو دا کم حالات چې دي دا به نارمل حالات تر تلاړ شي نو زما خپل الله خیال چې را وسو به حکومت ته په دې باندې ښه ټیک ټاک لکه غور کول پکار ځکه چې کرونا هم چې دی وایرس یا مرض چې دی هغه ډېر حده پورې کم شوی دی پرون چې سواد کې چې موږ کتل او دا دوه درې ورځې نه موږ ګورو پرون 15 کیس راغلي هغې نه اخوا چې دي هم دي اوس لس اته کیسونه راغلي نو پکار دا ده چې دا مرض کم شوی دی دلته کې چې د محکمه صحت کم خلک چې دي د هغوی سره زموږ خبرې کېږي ډی ایچ او یا نور چې کوم ذمواران دي هغه هم دا وایي چې یاره ورځ ته ورځ په دې کې کمی راځي نو زما خپل الله خیال دی چې دا که دې حده پورې د نن ورځې یا پرون یا هر کله چې دې پورې ضروري و چې راتل دي کې دا کم دغه چې دي دا بندیز چې و ضروري خو دینه اخوا وس دا غیر ضروري تقریبا زین چې را دادې او په کار دا چې صوبای حکومت چې دي په دې باندې دا څه سوچو کې غور پکرو کې او صوبای وزیر اعلی هغه هم تعلق د سواد سره دی ټوریزم ډپارټمنټ چې هغه هم دل کې دا 2020 چې دی هغه دل کې په ملکنډ ډیویژن کې دا د سیاحتي کال لپاره چې د مناولو لپاره یو اعلان کړو زما خپل خیال له غډیر وخت یا غډیر ورځې خو میاشتې زمونږ نه لاړې خدای وا یو نیمه میاشت نو پدې کې دا چې یاره دا هوټل انډستری ته کم نقصان رسیدلی دی سنه سره شکل کې ځکه چې په لکونو دا خلک زیاتره دي خلکو د هوټل کالام بهرین دي کې په کرایه غوښته د یو هوټل کومه کرایه چې د کال یا دغه چې د یو سیزن دلته خو یو سلو پنځه میاشتې سیزن زیات خو نه نو په کار دا ده چې یاره دلته کې دا چې دی وسو د دی ډیر غټ نقصان دوی ته رسیدلی دی نو وس کدا به حال کړی شي او دا بندیز چې دا ختم کړی شي نو د خلکو کم نقصان چې دی هغه به ډیر حد پورې چې دی کم شي جی والسلام.